یو څو شعره چې د لرې نه به ستا په اشاره راپاڅېده د لرې نه به ستا په اشاره راپاڅېده ریباره لیونۍ زړه به اوده راپاڅېده ډېر ښه چې زیرې به پې تا کله د یار د راتلو وکړو چې زیرې به پې تا کله د یار د راتلو وکړو د ډېرې خوشحالۍ به پرې واته راپاڅېده چې سترګه د سبا به کله وخته یارانو د یار غم به بس سم زما سره راپاڅېده زما په دې غزل کې ما له دغه زور پوره و زما په دې غزل خو به کاڼه راپاڅېده او یار اخ که پکې ووایي ملنګ هغه سټ دې ماتېږي یاره چاته دا صرف غزل دی چې مخې ته نه ګورې خو شاته ګورې مخې ته نه ګورې خو شاته ګورې سټ دې ماتېږي یاره چاته ګورې دا بې موسمه چې راټیټه شوله دا بې موسمه چې راټیټه شوله دا ستا غمونو کم املا ته ګورې مختصر ژوند د خوش اخلاقه جوړ شه مختصر ژوند د خوش اخلاقه جوړ شه دنیا فاني ده که دنیا ته ګورې او د خپل ارمان سنې کې ګوتې وهم د خپل ارمان سنې کې ګوتې وهم لیونی شوی یم که ماته هسې په دا مې اخري سلګی دی هسې په دا مې اخري سلګی دی سا په وتو ده که مې ساته داسې زه بختي زاده ته راته یو کلام ووایه بیا درته زه دوه کلامونه وایم زه درته کلام ووایم وایي تا ته به درځي خو ما ته نه راځي تا ته به درځي خو ما ته نه راځي او نه راځي خندا مې راته نه راځي او وخت عمر داسې دي خفه شم وخت عمر داسې دي خفه شم او زه په مخکې زه خوشحاله بلکل او خدای خبر چې چا ورته سوي دي خدای خبر چې چا ورته سویلي دي اوس مې هغه خپلې خواته نه راځي او دا حقیقت دا به منې که نه دا حقیقت دا به منې که نه او څوک چې تلي بیا دنیا ته نه راځي او اوس خو بختي ګرځي په ښارونو کې اوس خو بختي ګرځي په ښارونو کې اوس خو لیوني صحرا ته نه راځي دا خو مونږ تا لیوني شوي یو صحرا کې ناست یو نور نه راځي څوک بختي زاده زه درته دغه دوه نوي کلامونه در وړاندې کوم چې د ټولو مینهوالو دپاره دا دوه نوي کلامونه مې لیکلي دي او خاص کر خپل پیج دپاره مې لیکلي وو ما وی چې یاره دا بل چا سره مرکه کوم نه او خاص کر خپل پیج دپاره به د مینهوالو که فاني وه خو تا وخوړه ژونده که فاني وه خو تا وخوړه ژونده که فاني وه خو تا وخوړه او ښه زندګاني وه خو تا وخوړه ژونده که فاني وه خو تا وخوړه ښه زندګاني وه خو تا وخوړه نه پروا د خېټې نه څه درد او غم څومره ناداني وه خو تا وخوړه او نه ساړه تاوده او نه د سر خطر نه ساړه تاوده نه ساړه تاوده او نه د سر خطر مینه طوفاني وه خو تا وخوړه او خوږ رزق تندرست وجود او خپل وطن بختي زاده صاحب خوږ رزق تندرست وجود او خپل وطن برخه آسماني وه خو تا برخه آسماني وه خو تا ښکلې راځي تیاره او وچې اساسه زما د ټول عمر وچې اساسه زما د ټول عمر غر غوندې ځواني وه خو تا وخوړه او ژونده زه او ته او دا دنیا واړه ژونده زه او ته او دا دنیا واړه ټوله ارماني وه ټوله ارماني وه خو تا وخوړه او نه کومه زه سرتاج ګیلې شکوې څه مهرباني وه خو تا وخوړه ډېر ښکلې راځي ډېر ښکلې او بل دغه نوی کلام دی چې دا منګه بیګا په هغه اجلاس کې ما بختي زاده کتو مخې له را نغې یاره او بس بیا مې پکې زاړه کلامونه بس قسمت پې نه وشوي بل دغه نوی کلام دی بختي زاده صاحب ملنګه چې زمونږه ړون هسې سهار دی زمونږه ړون هسې سهار دی زمونږه ړون هسې سهار دی بس خفه خفه یو او په غم لړلې مازدیګر دی بس خفه خفه یو ډېر ښه او
دغه چې کټ د جنازې دی راته پروت د داجي درېیمه ورځ لوکې اختر دی بس خپه خپه یو او د دې وطن د واکدارانو مثال داسې شو چې د دې وطن د واکدارانو مثال داسې شو چې لاندې میان خړ سمندر دی بس خپه خپه یو او نادانه دلته کې د مینې نوم په خوله وانخلي نادانه دلته کې د مینې نوم په خوله وانخلي دلته هر ښکلی ستمګر دی بس خپه خپه یو او د بدنیتۍ د لاسه وچې شوې د غرونو چینې د بدنیتۍ د لاسه وچې شوې د غرونو چینې سوې چنار سوې نښتر دی بس خپه خپه یو ډېر ښه او کرپشن ختم شو که ښه سیوا شو کرپشن ختم شو ښه سیوا شو ملنګه ته ووایه رشوت کلنګ د هر افسر دی بس خپه یو او د وړو یوه تروړه په درې دیاړو هم نه کېږي د وړو یوه تروړه په درې دیاړو هم نه کېږي مزدورۍ هم خوړلی سر دی دا شعر بیا ووایه خپه یو ډېره مهرباني د وړو یوه تروړه په درې دیاړو هم نه کېږي مزدورۍ هم خوړلی سر دی بس خپه یو ډېره ښکلې عکاسي او سرتاجه هسې دې باسي خندا په شونډو لرو سرتاجه هسې دې باسي خندا په شونډو لرو د زړه مو یو الله خبر دی بس خپه یو او په غم لړلې مازدیګر دی بس خپه یو والسلام